ناري التكبير. هم اغيار لګیالي او چې کم آئین او دستور کې قادیانی ته کافر ویل شوی دی، قادیانی ځان ته مسلمان نشي ویلې، په حیثیت د مسلمان دی الیکشن نشي لاړه وهلې، په حیثیت د مسلمان دی چاله اوټ نشي ورکولې، په حیثیت د مسلمان دی ویلج کونسل تم نشي ودرې دی. دا جټکا ولا مولا ورکړې ده، دا جټکا د اسمبلی عالم ورکړې ده. اس ہم اگوی لگیا دی کہ پدے آئین کے دی دستور کی ترمیم ہو کے الحمدللہ علماء کرام اسملو کم دے دا پر ڈٹ کر ولاڑ دے، او دا خبرداری ورکو منگے پشا ولاڑ یو، او دا ڈاڈ لگے علماء ورکو چھ میدان کے ڈٹ کر ادھرے گئے مقابلہ ہو کے تر سوچ پہ اسملے کے دا مفتی محمود یا او بچے موجود یا چاپلار کم دا جورت نشتے چھ دے کے ترمیم ہو پڑی جی دا جلسے منگ دے لگو عوامی مهم آگاہی مهم خلق بیدار کو منگا شکر ہو باس احساس و نمائندگان پہ سم لوگ اشتا دے بے غم اکین اخپل خوبو نہ کوئے تا دے باخچے فازت پا التا ہوئی کہ یہ دلتا بے منکو کا خیر انشاءاللہ ڈاٹ بستاس ہوئی انشاءاللہ او ما خووے منگے دستوری کو صحابو توری سر کردے دے مسیلمت القذاب دا دستور پا بنیاد باندے ختم نشو دا توری پا بنیاد مردار کردے او چاند کی وسر مقابلہ کرے دا سوک دے اسود عنسی دا چاند اللہ سے مردار دے او مسیلمت القذاب دا چاند اللہ سے مردار دے اسود عنسی رسول اللہ مبارک مرض وفات کی والا فیروز دے لے ملے گلے او مرض وفات کی حضور پاک پروتے ہوئی قتلہ العبد الاسود فاز فیروز فاز فیروز مکاشفہ و توشوا چھے اغی تور مری سڑی مردار کا حضور پاک مرگر اللہ بشارت ورکی او زیر ورکی مرد وفات کے کہ غزما دا خنج پہ نبوت دشمن تور مرئی دا لا سبردار چوا تور مرئی فیروز دے لمی دے او فاز کامیاب دے لکا مونچے وائیو فلان کے زندہ باد زندہ باد زندہ باد رسول اللہ مبارک مرد وفات کے دا مصدد دا فد اسود عنسی یہ دا مردا غلام مت پہ شوا دے اغتا پہ مرد وفات کے وئی فید فیروز دے لمی زندہ باد فیروز دے لمی زندہ باد مجاہدین ختم والا دعا کہ فلان کے زندہ باد فلان کے دی جمدی وی ہن کو دعا کہ چ آئینی تور مرزا چامل کا مفتی محمود زندہ باد سوایو مفتی محمود زندہ باد جمدی دی وی او حضور پاک ہوئی فاز کامیاب ہے کامیاب ہو چکا ہے آخرت میں زندہ ہے کون فیروز دیلمی چاچے اسود عنسی مردار او مسیلمت القذاب چی چا وجلے دی پتشترہ تھی مرزا غلام احمد سمر غٹ دشمن دا حضور پاک تھی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترج چا وجلے ہو سوکو علا کا وحشی ابن حرب سوکو سولو آئے وحشی ابن حرب دا حرب دی وحشی دا حضرت حضور پاک ترے وجلے حضرت حضرت سنگے شہید کو پا دنیا کی کم انتہا دا ظلم دنو آقا حضرت حمزہ صلی اللہ علیہ وسلم پوزت پریشو وگونت پریشو شنلت پریشو سترگت اوت او سنے چاک شو اوش لے دا او زل او انیت رو استلو ہندے پی چکونو لگول او اغا اندامون پا امیل کی واچول او ہندے غالک امیل کو گڑے دبا دا ٹول دا وحشی ابن حرب دا لاساغ وقلا کافر او حضور پاک و تسلقب دا سید شہداء ورکا دا شیدان و سردہ او رسول اللہ مبارک او فرمائے وی ظلم غواری کہ دا حمزوم دل تا پریدما کہ دے خخ نکم کہ دا وخ مارغان او دا شرمخان او دا حیوانات اخری کہ دا قیامت پر
خلق د قبرونو نه پاسي او زما د ترغ وخه د مارغان او د حیوانات او د خېټو نه روزي چې الله ته د قرباني ښکارش په میدان د قیامت کې الله نه شی پټ نه لري خو چې مکمل ښکارش مخلوق ته ښکارش خو که دې نخه خو هم سبا خلق پل مړي نخه خی دومره پې دردمنو رسول الله مبارک وحشی ابن حرب چې کله اسلام خور شو مکه فتح شو دې طائف کې و نیو اسلام ته میړو شو خو ما وی چې زما اسلام به سنگ قبلیږي ما خو د رسول الله مبارک مبارک تر وجلې دی او داسې بې دردی سره مې وجلې دی او زما د وجې هغه ټوک ټوک شوی دی په سرمن د پاسه زما اسلام به قبول شي که نه وی استاد تلل نبی علیه السلام ته وی ما ته چا وی چې حضور پاک استادو ته څه نه وی وی زم د استادو په شکل کې لاړم چې رسول الله مبارک ته مخامخ شوم وی زه یې پیژندلم ما ته وی انت وحشی ته وحشی ما وی نعم او فورا رانه تپوس کوي انت قتلت حمزه حمزه تا وجلې ما وی د لاړې برباد شو ځکه یوازې وجل خو نه دي د هغه نه خو اندابونه پرې شوي دي په هغه خو نخرې شوي دي هغه سید شهدا جوړ شوی دی زما د لاسه انت قتلت حمزه وحشی تا وجلې دي اوس زه وایمه که وایم چې او نو غټه د پیغمبر مخ کې بې ادبي ده ډاډه توب دی که وایم چې نه په دروغو کې راځم وحشی ابن حرب ورته څه وایي قد کان من الامر ما بلغک د الله رسول چې تا ته څه رسېدلي چې ټیک در رسېدلی هل تستطيع ان تغيبك وجهه تغيب وجهك عني دا طاقت تشته چې دمانه دا مخ بل طرف ته کې بل چته بل خوا لاړ شي تا ته ګورم دا خپل تر پوزه یادېږي دا هغه پرېکړې غوږونه یادېږي دا هغه پرېکړې شونډې یادېږي دا هغه چاک او شلېدلې سینه یادېږي دا هغه زړه راوښکلی شوی او هغه جګر ټوکلې ټوکلې یادېږي قیمه قیمه وجود یادېږي دا طاقت تشته چې چته ځان دمان یو طرف ته کې ما وی الله رسول ایمان به مې قبول شي او ایمان خو قبول دی ماشاءالله الاسلام یهدم ما کان قبله ایمان قبول و تا ته ګورم ویمه چې بالکل دا طاقت مې شته وی لاړم ګوره سوره چرته لاړم جهاد لا نه چرته لاړم دعوت ته اسلام لچ دعوت به خور کم نه تم د دین شعبې دی ما چې کم کار کړی دی د هغې بدل خلاصو اوس بدل به پس خلاصی بدل به په دې خلاصو چې د رسول الله مبارک تر او په مسلمانانو کې عظیم شخصیت مې وجلې چې کم وخت کې کافر وم اوس چې مسلمان شوم نو په کافرانو کې عظیم کافر به وجنم او کافی او بیهی حمزه تا دا حمزه بدل با پی خلاصوم نو دا حمزه بدل پا چا خلاصی پا یهودی نام که یهودی وجنم دا حمزه بدل پا دی نخلاصی چه عیسائی وجنم دا حمزه بدل پا دی نخلاصی چه زم میدان تا یو پنزوس کافران با مردار کم دا حمزه بدل پا دی نخلاصی چه زم مشرکانو پسی یو سل مشرکان با مردار کم دا حمزه بدل چه خلاصی پسی خلاصی دا پیغمبر پا غٹ دشمن سوکتے مسیلمت القذاب لار وحشی او مسیلمت القذابی پتر و سر پل چقلت اخلاک و پوری غلی ورد مجاہدین ختم نبوہ مجاہدین ختم نبوہ ویشت پاغ نیزگی چی پا کم حربا و نیزگی می حضرت حمزه ویشتیو او پا اقا زیمی وی چی پا کم زیمی حضرت حمزه ویشتیو او من پا خیوٹا ویشتیو نیزت پوری و تلیو او دی من پا دی نامر سو ویشتو پوزر پورا پور دی نیزو و تا پتاو لگی دا که دا حضور پاک گرد دشمن اغا دی که دا غد خط پی نبوت باقی دا حملو خرون اس کم و خلقو چی پا خط پی نبوت ٹینگ پاتی شوی دی ام یو مثال در کم وقت کم دی ابو مسلم خولانی رضی اللہ عنہ دی مسیلمت القذاب رونی ورته وی زما د نبوت اقرار وکوي نا وی محمد اخیری پیغمبر منی صلی اللہ علیہ وسلم ابو مسلم خولانی رضی اللہ عنہ خاموش بیا وته وی ته جوړ زما
د نبوت اقرار نکي او محمد تاخيري پیغمبر وي صلى الله عليه وسلم دي بیا خاموش پدرين دل بیا وته وي ته جوړ د ما نبي نه مانه او محمد صلى الله عليه وسلم اخيري پیغمبر مانه وي او وي دا عقيده دي پرې دو ماته پیغمبر وای وي نه وي اور کې دي چې مو واچو اور یې بل مسلمة الكذاب اور بلکه غرغنده او ابو مسلم خولانی پکې ورو غرضه داسې اورو چې غرغنده والی لیکن ابو مسلم خولانی تا وجود چې سکه چې داغه کپڑے تم اور رانیز دینه شو محفوظ چې دا اور نه رو ټیک ټاکو لکه ابراهیم علیه السلام ته چې متعلق چې الله ویا نا رکونی بردن و سلاما علی ابراهیم یخشا و معتدل دیر یخم نکی تکلیف ولا ورکے دقا سے اور معتدل شو روت چی روت مسلمة الكذاب لچا مشورہ ورکوی دا سڑیخ و اور مرنکو وری خلق دنا اولی کی دا پا حق دی دو باسا دی دا وطن نوشت چی وی وستا اخو پیادا مزلی وی راقی مدینه منوری تا دا اغا وقتو چی بیا مسلمة الكذاب مردان شوی تا حضرت ابو بکر زمانہ دا ابو مسلم خولانی راقی و پا مسجد نبوی کی استن تا منسکی اخبل کڑا کڑے غرزولا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی چی دا خصوب مسافر دے والا راغے علاقہ مسافر وی یو وی دا کم علاقے نراغلی وی دا یمن یرا وی پا یمن کی منگا وریدلی دی تا واقع اگدر خو وقت کم دے مختصر کن پا یمن کی منگا وریدلی دی چی یو سڑے دے او اغا مسلمت الكذاب اور تا غرزول دے اور پہ گل گلزار دے چی دا خبر ٹک تا وی یاو ٹک تا وی رشتیاوے چی دا ٹک تا وی یاو ٹک تا ہم دے پخ پلا دے عمر خوی نے پیجے دے وی رشتیاوے چی دا ٹک تا وی او ٹک تا وی استاد قسمی چی دا خبر ٹک تا اور تا غرزا و بچو دا خط بینات پوات پا قیدہ وی یاو ٹک تا وی تا دا سڑی لی دلے دے ابو مسلم حضرت عمر تو استا مخ کے والا آڑ دے یعنی بزانے وقت یاد کن کہ اگر سال استا مخ کے والا آڑ دے وی تے وی آو حضرت عمر ور پاسے پتندیخ کل کا وزان تیرا ترغاڑ بات وی رادا بچے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لے بوتو وی ابو بکر یو سالے دا تا نخیمہ وی سوک سالے وی اگر سالے کہ دا حضور پاک دا ختم نبوت پا عقیدہ کے اغا دا ابراہیم علیہ السلام یاد تازہ کرے گی سنگی ابراہیم علیہ السلام اورتا و غردولے شو اور گولے گلزار دا خد بنبوت پاقیدہ کے دیم اورتا و غردولے شو اور گولے گلزار دا دی مخ کے دی والار نارے تکبیر تاسولا محترم جناب قاری امجد خان صاحب اما دیر گران دی دیر کل خدمت کی دا مدرسے دا غد ختم نبوت چی سمر یونٹ تی مرگری دی او بیا دا منگ دا زلان و خار قاری صاحب محترم قاری محمد اسلم صاحب دی دا مجد هم اغیم تشریف روڑی دی نور مرگریم دی او تاسو چی سمر یا طول دا ختم نبوت مرگری ہے طول انشاءاللہ دا دی عقیدی را تحفظ مرگری ہے دا ختم نبوت دا عقیدی تحفظ مپری مرگری ہے انشاءاللہ چی پدی عقیدہ منگلشو نمانگ بدا ابو مسلم خولانی سرکا خیری دا قیامت پر رضوانا او دا حضور پاک دا جنڈے لاندے بکا خیری والا او دا اللہ نا دا امیدم لرو اللہ دا اجتماع کامیاب کی او کامیاب دا او قاری سے محترم دا اگر ٹول یونٹ لا او چی چاپ دے کہ مالی بدنی سے تعاون کر دے اللہ برکتو نور کی تاسو ٹول منگ اللہ پاک پا دے قیدہ جن دا مرگ نصیب کا او اللہ دے منگ دا حضور پاک دا جنڈی لاندے ادرو لکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یو دل ٹول پا جمع درو شریف ہوئے بابا جنرہ